د یکشن به په ورځ یو ځلی بیا اسرائیلي مظاهره کوونکي په سرحدي کرخه کرم شالوم کې راغونډ شوي وو او د برمته کسانو د خلاصون او غزې ته د بشري مرستو د موقتي ځنډ غوښتنه یې کوله. د ملګرو ملتونو لخوا د هغه خبرداري له امله چې په ځینو سیمو کې یې د لوږې او بېوزلۍ د راتلو وړاندوینه کړې ده، فلسطینیانو په کې د یوې بوجې کومکي وړو ترلاسه کولو هڅه کوله. دا د اوو کسانو لپاره دي، وګورئ چې څومره کم دي. دا په 50 شکله کېږي، 50 شکله یا اسرائیلي پیسې 13 ډالره کېږي. د ملګرو ملتونو د مرستو او کار اداره یا اونرا د غزې د 2.3 میلیون وګړو د 2/3 برخې د مرستو رسولو مسؤوله ده چې اوس په خپل جنجال اخته شوه. د دې ادارې 12 کارکوونکي د اکتوبر میاشتې 8 نیټې پر اسرائیل د حماس ترګرې برید کې په لاس لرلو تورن شوي دي. په دې برید کې 1200 کسان ووژل شو چې څه ناڅه 240 یې برمته وړل شوي وو. د ملګرو ملتونو مشر انټونیو ګوټیرش د یکشنبې په ورځ دا تایید کړه چې ډېر تورن شوي کسان منفک شوي او تحقیقات روان دي. هغه د امریکا په شمول لږ تر لږه له 9 هیوادونو وغوښتل چې د یادې مؤسسې سره د خپلو مالي مرستو په تمویل بندولو پریکړې له سره غور وکړي. د عرب اتحاد دپاره دایمي استازو په قاهره کې بیړنۍ غونډه وکړه چې پر همدې موضوع وغږیږي. هغه هیوادونه چې د انرا د ادارې د تمویل مسؤلیت لري باید دوه مخي ونه کړي او دوی باید دومره چټک عکس العمل ونه ښیي. په ملګرو ملتونو کې د اسرائیلیانو سفیر ګیلاد اردان د یکشنبې په ورځ خبرداری ورکو او ویل هغه هیوادونه چې د پراخو پلټنو تر تکمیلېدو پورې غواړي د انرا مؤسسې تمویل ته دوام ورکړي باید پوه شي چې ممکن پیسې یې په ترګرۍ کې کارول شوي وي. په عین وخت کې د اسرائیل لومړي وزیر بنیامن نتنیاهو هڅه کوله هغه کورني اعتراضونه کمرنګه وښي چې د برمته نیول شوو مسونه ستنېدنه او اسرائیلي مشرتابه ګوښه کېدل غواړي. ואני אומר את זה באמירה מאוד אחראית ומדויקת. דאי וזה דה חמאס הילה פיאוורי כבי, דאי וזה דה הוגוי תמי זיאטבי, או מונג דה הוגו מוחוץ חלרי כבי, שי גוארו חפל ברמתה קסם סטנה כלום. או שפה גזי כדה חמאס וסלוואל ומרכזון ובנדה דה ישראל המלי דוואם לרי, د قطر، اسرائیل، امریکا او مصر استازو ویلی وو چې دوی به په یو احتمالي اوربان او د نورو برمته کسانو په خوشی کولو خبرې وکړي. دا خبر داسې وخت کې خپور شو چې په غزې کې د حماس ډلې د روغتیا وزارت خبر ورکو چې په غزې کې د وژل شوو کسانو شمیر تر 6000 هم زیات شو.